یا سوچ د دولت را سره نشتا دولت بوی مونږه په تورې خاورې ونا بنگلې موټرې پاتې کیږي یا قبر کې صرف نه کمل پکارا زنا زور دی ورګړې دنیا گئی تا او د پمرګي باد نه پاتې اور زوینا یا د الله خلی دین ته پارانو تر سره وخت نشته چې وکړي عملونه په دنیا هیڅوک نه مړی ور سره مکړه دومره زیات محبت نه آخر بدی دنیا ندرومی پانزو شپیت کالا کنجوان دی تیر بشینا یا کبر کی غڑ غٹ لڑمان دی د گناہ گاد پر دیر دی غزابونا یعنی کمل وکڑا مسلمانا یا چه پلاحت کی درد نوی تکلی پنائی پنجوان دن درد مکادے مسلم او پاکڑی لحق کی ارمانو نام لدی فانی دنیا بزنا جون مختا سر دی گولا دستا نمبر دی گولا توبا اوباسا لدی فانی دنیا بزنا جون مختا سر دی گولا دستا نمبر دی گولا توبا اوباسا دستا نمبر دی گولا توبا اوباسا یا سیر پلار زد پارنو اے مسلمانو وکڑ نیک نیک کملو نائی وی بلا ہاتھ کی پاراما یا چاچ من لیوید پاک اللہ حکم نائی زړ خود شنا کاڼی نه سختې دستا په مخ کې ډېر ځوانان خاور ته زینای یا تر نه یې پرتوخ لې انسان یو ورځ به تا هم دې فانی دنیا نه وړی نای خلقو توبا وکړې الله تا یا چې درته ما پرد ټولو عمر ګناهونه یا لدې دنیا نه یو روانه الله رضا د پرسمو کړې دینا خدایا پخپل فضل می معاف کړی زمونږ نشوی ډیر بشمیره ګناهونه د هر انسان یا سوچ د دولت را سره نشتا دولت بوی مونږه په تورې خاورې ونا بنگلی موٹری پات کیگی یا قبر کی صرف نے کمل پکارا زنا زور دی ورگڑے دنیا گئی تا او دا پمرگی باد نہ پاتی اور زوینا یا دا اللہ خلی دن دپارا نو سرا وخت نشته چې وکړي عملونه په دنیا هیڅوک نه مړی ور سره مکړه دومره زیات محبت نه